سپیکټرم بربریت د وجنا د بریکورت او د کورسوات ولس چې دي د هغه په بیلونو کې نن خیرنۍ ورځ ده او د بیلونو جرمانی چې دي هغه به سبا نه ډکیږي د دوی د بیل د لیټوالي د وجنا دلته چې وه ډاکخانه هم بنده وه بینکونه چې دي هغه هم په مکمله توګه بنو مونږ هلته یو صاحب سره خبرې کوو چې دوی څه وایي تاسو څه مشکلات دی او سب ورکو نه نو تاسو وایئ د دې واټ د دې ظلم بربریت ته په کوم نظر ګورئ دا ګورئ چې دا زموږ څه ګورئ دا څه ګورئ چې څه جوړ به جوړ شي او څه به تاسو نه کوي ها تاسو راته وایئ چې دومره تاسو خپل کاروبار پرې خاوډو د بیلون د وژنې تاسو څه مشکلات دي یاره جزو خو سهار راغلی ما شپږ بجې باندې او ګرځم ایلام له می وړو او چیر دا نه نه او به تیس باندې کې ډیر او حاله باندې بین تلانم بین والو چیر هم دا ښه بابو چې کوم دی داغه موقف هم لو دا ته وای بابو چې وځه سوا چې دا خانه دا نن نه دا اوس نه یو 20 منټ مخکې بند وځه سوا جی با سرکاري دا کوزو کته پروت دی دا ځای کې راځي وي خندتا صحیح او جی نه دا زمون غاړه را دي چې مونږ یو لږ شپه ته مزه غاړو چې ملازمین سونه دي دا سټاف زمون سره سټاف یو سره کمه یو مې سپوس مې کم دي او زه پایو دا ټول کار کوم دا هغه په وړاندې سټای دی کلی دا هغه په وړاندې مونږ خو به چې د حکومت د لیکلې چې څه دی یو د نه کې کای مونږ سو مونږ وزال د مجبور تاسو باندې دا خلک ها سینیر بابو هغه هغه کیش په دار سره لکار کیش په نه مې جمعې ورځ زمون هارد دی رجی سر خو زمون استاف کا میرے لیے یاد ویلے پوس میں تم کا سر بیچتا ہے سینئر بابو کا چیز سینئر بابو کا چیز سینئر بابو کا چیز آلا کیش بالکل عوامو نیو او ان شاء اللہ دوچی دس ٹیمپور رہے گی جمع کہ کلے ہم رہے گی منگن ہوئی سبا ہوئی دا زمون سره منیجر صاحب موجود دی او د دې زمونږ د میډیا او دنت کې جواب کوم تکلیفات هغه باندې دې ایک شنوار وستو او سب بیرونه چې دي د دې سره پلین کې خیبر بینک ته سب پاتې کې جمع کیږي او عوام به دا وخت راځي بیرونه لري او کوم چې هغه عمل چې دی دا وخت د ایچ بی ایل بینک کې سٹارټ شو دا بیرونه دی مهرباني اوړې اوړې خدای دا وخت کې اسسټنټ کمشنر ملک جی نواز خان وزیر کې هغه راغل او د عوامو په شکایت باندې کې دی هغه اکشن واغستو دلته کې کوم ځوان لینک بینکونه دي دا هغه مخې ته عوامو ته سخت تکلیفات او خیبر بینک چې دی په دغه کې د عوامو د ریلیف لپاره چې دی کردار ادا کوو نور بینکونه چې دی د بیلونو داخلول نه انکار وکړو خو د بازیرا میډیا ګروپ په خبر اکشن واغستی شو اسسټنټ کمشنر زموږ سره ولاړ دی دا راته وایي چې عوامو ته سخت تکلیف او دوام دا د ظلم د بربریت توجه نه نن لاس ډیټ دی زه اول خو زه عبدالله سره خبره کوم زه اوس جیل ته روان یم جیل ویزیټ کوم زه واپس راشم او عبدالله سره خبره کوم چې دوی ولې دا لیټ رالی دي هغې نه پس د بینک والا سره زه خبره کوم یاره تاسو ولې لکه په دې ورځو باندې چې خلکو ته تکلیف دی لاس دی دی سر په لس بجې باندې دا خانې ته تالې لګېدلې وې د هغې سټاف په مکمله توګه غایب وو په دې حواله به څه کاروایي کېږي دا خانې ور خلاف به سخته کاروایي کوو او دې باندې هم زه اوس ډایرکټ چې وشم دې کې سره خبره کوم ورته ټرن کوم چې خانو ور خلاف څه کاروایي کوي چې دا بینک والا ته دا ویل غواړم چې یاره دې په دې ورځو کې چې خلکو ته تکلیف دی مدې ورته چې دي خلکو سہولت نه کوي مدې دې بیک چې دلته دغه ضرورت نشته دا دې دلته بینکونه بند دلته سر دا وخت دا 15 شپو پورې کم بینکونه دي ایچ بی ایل بینک دا هم دا عوامو سہولت ته پاره دې کاونټر سٹارټ کو
خو نور بینکونه چې دی هغوی دا عمل نه شروع کوي نو د دغې بینکونو سره به سخت قانوني کاروای کي زه اوس ورځم پسې چې کوم بینک یې نه شروع کوي نو هغه به زه بندومه دلته د بینک چې اوله هېڅ هغه نشته چې دی عوامو ته سهولت نه ورکوي بالکل هېڅ ضرورت جی موږ سره اسسټنټ کمشنر ملک دلنواز خان وزیر د عوامو په شکایت دا وخت د عوامو یو لوی تعداد چې دی موجود دی موږ کوشش کوو چې د بازیرا میډیا ګروپ په دغه باندې اکشن واخیستو ایچ بی ایل کې چې دی هم ایکسټرا کاونټر سټارټ کړو او د عوامو ته چې کوم تکلیفات دي د غریبو خلکو دپاره د جرمانو کوم عمل محکمه واک دا شروع کړی دی دوی چې دی همیشه دپاره ظلم بربریت کوي غریب عوام چې دی پر دواړو لاس چې دی دوی لوټل غواړي د وفاق د امیر مقام چې دی دا اداره چې هغه د وزیر اعظم مشیر دی په دې روډ باندې د هغه مومنټ کې خو د واک دا بدماشي چې ده هغه تر اوسه پورې جاري ده او د سوات ولس چې دی په مختلفو نومونو باندې چې دی هغه لوټي دا وخت د بازیرا میډیا ګروپ په اکشن باندې ایچ بی ایل بینک چې دی ایکسټرا کاونټر چې دی هغه سټارټ شو مونږ خبرې کوو د دغې عوامو سره چې دوی ته دراته وایي چې نن لاس ډیټ وو او ایچ بی ایل چې دی هغه ستاسو لپاره خصوصي کاونټر پرانیست وکړه د هغې منیجر ته مونږ مشغول یو تاسو چې دا دونه جواب د طرفه د ظلم بربریت نشانه جوړېږي دا عوام تاسو ورته کولی شئ ځواب ورکړئ زه د دې نه منیجر ډیر شکریا ادا کوم چې په دې داس دې تاسو ته سره تا ونو کو او د دې نه نو که یو کم نه ملو بیګا ملو شي دي او داس دې په کې راکړې به نو سره ډیر انتهائی ظلم دی هر کډې سپنجری ویلو دی واړه مشران دې ټول په قطارونو کې ولر ما تا هم د دې نه راغستې دي سونه چې داخل نه شي جرمانه سونه د بیا په دویم اورستونه سونه جرمانه ادا کوي مشکلات بیا به جرمانه راځي تاسو څه مشکلات جرمانی د غریب ولس لپاره په دې بیروزګارۍ کې جرمانی او د واپدا د ظلم بربریت نه ډک دا بیلونه جمع کول اسان ګران دي تاسو څه وایئ مشکلات څومره ټایم پلای کوئ د ظلم بربریت خلاف چې دی اواز اسسټنټ کمشنر ملک دلنواز خان وزیر ته ورسېدو او دلته کې یو بینک چې دی د هغې شکایت راغلی وو مونږ هغې ته ځو چې هغه نوم معلوم کړو چې دغه کم بینک دی کم چې د عوامو مشکلات دغه باندھی بندی کی پہ ہوا بجا باندھی تو تین سو پوری والا اجی باندې با موږ وابدا سره پراپر خبره کوو او هغه ته د موږ دا وایو چې رده آینده د پر لکه دې ځل به موږ نه تاسو کوو خو آینده د پر کې چې ته داسې قسم دې وینا کوتاهي وشي یا دنه کمی وشي نو بیا دې خلاف موږ محکمانه کاروای د پر موږ برا غلي ګو پراپر با غلي چې رده دې کوم څه اله کار دې خلاف کاروای وشي پراپر ایس ایس دا غریب ولس دا مشکلات ختمولو لپاره به کوم منیجران چې دی هغه د 15 بجو پورې تاسو په وینا باندې د بیرون داخلېدو اعلان وکړو چې د هغوی هم مونږ مشغول یو بازیرا میډیا ګروپ د سحر راشي په دې اکټیویټیز کې مشغول چې په هغې باندې تاسو آن د سپاټ اکشن واغستو داسې قسمه کوتاهۍ چې دي د غریب ولس ذهن ډسکریج کوي او د هغوی دغه یو د فریاد دی چې د اسسټنټ کمشنر دفتر مخې ته خپل فریادي جوړ شي دا پیښې د ختمېدو دپاره به څه پلیننګ لرئ څه کمیټي به تشکیل کوئ چې په هغې کې بلدیاتي نامینیټ ممبران چې دي هغه هم آن اکشن شي بالکل پټول لاول خو دې وزیر ډاټ کام دا شکریا ادا کوم چې داسې قسم حالات راشي نو دې بیا موږ په ټایم باندې خبر هم کی او نو دې بینک منیجرانو هم شکریا ادا کوم چې راځي موږ سره په دې ورځ باندې دومره سپورټ کوي چې چونکې خلکو ته تکلیف دی غریب خلک دي او دې موږ سره دومره کوآپریشن کوي چې نو وخت پورې به دې خپل هغه بینک او نو ورسته موږ سره ډیوټي کوي دې هم شکریا ادا کوم او ناظم صاحب نو چې کوم تاسو سره د خلک دی د علاقې دي سره به موږ د ناظمینو سره به موږ کینو تحصیل ناظم چې کوم غدي کونسل دی
هغه سره به موږ یو نو سپیشل بدی د پرې کمیټه جوړو چې دا سیسم سره مسلې دې د علاقې د خلکو چې په ټایم باندې دا کمیټه چې کومه ده هغه په اکشن اخلي او دې خلکو د مدد لپاره راوځي او پراپر اوټکم دې چې دې خلکو مسلې یې هغه د حل کولو کوشش کوي. درنګ جهان مننه د اسیسټنټ کمشنر ملک دل نواز خان وزیر یو جهان مننه چې نن دا غوی افیشل سرکاري ویزټو دا ډګر جیل او د 160 هغه ملزمان چې هغه تبه نن رهایي ملاوي زموږ سره بل زیارتي تحصیل کونسلر فضل اکبر خان موجود دی. دا سره خبرې کوو فضل اکبر خان دا عوامو لپاره ساده کوششونه چې دي هغه مې شاه چې دي هغه د سپارټ موجود دی تاسو د علاقې او ټولنې او نن تاسو کومه منډه والا زموږ د ټیم سره مشترکه اشتراک وکړو او باندې باندې اکشن واخیستل شو. مطلب دار نن کوم دا عورت شو دا ټول خلک په پلاس کې جمع کتل یو تر بل تر تګریدل دا په پلاسونو کې دلونه ول او بالکل مطلب دار چې دا بنا تاسو د خانه ولا بنو کم دکانداران چې هغه بلونه جمع کوي هغه انکار کړي او مطلب ما هغه په ټول پس موږ وګرځیدو خاص کر د بینک منیجران صاحب نه غوږم سره ډیر زیات انتهایی مدد کو او په دې کې دا اعلان وکړو چې زموږ سره ټایم د 12 بجې پورې دی لیکن موږ به د مازیګر ماښام پورې جمع کوو د خپل کور تکلیف کې موږ د خپل تکلیف شریکو او د دوه تکلیف موږ برداشت کوو. نو د دوه ډیر زیات مننه تاسو ډیر زیات مننه د ایس ایس خاص کر ډیر مننه چې کله ته هم موږ نه کړی دا ډیر غلې او په یو دم په هغه باندې اکشن اوسته او د خلکو هغه مشکلات د هغه د غوړو کوشش کړل دي. بیا زه په دې کې د خانی ولا انکار کړو هغه ما سٹارٹ کړی دی حبیب بینک والے چې د هغه انکار کړو هغه به هم موږ سٹارټ کړو چې مطلب دا چې تاسو زموږ ټول یو ټیم ورک چې مطلب دا د خلکو ته سہولت درنګ جهان مننه مهرباني درنګ جهان مطلب دا او د بینکونو د تمام د سب ډیویژن څو نه بینکونو چې دا غي موږ شکریا ادا کوو د یو بی ال د خیبر بینک د ایچ بی ال الایټ بینک نېشنل بینک او د ډاخانی چې کوم موجوده اسسټنټ بابو دا غم شکریا ادا کوو خو قصور چې دی هغه د مکمواب کوو د الایټ بینک منیجر صاحب چې ډیر زیات ټیم ورک کوو د سره خبرې کوو د شکریا تاسو جی مننه کوو تاسو دا غریب ولس خبرې چې د پاره اکشن واغستو او تاسو د عوامو د سہولت لپاره چې کردار ادا کوي دا مشکلات دي په دې حواله سوای زو جی د ټول نو استاد شکریا دا کوم چې تاسو راغلي امول مو دې برا کو زو زما پړ کې مي اوسو خبرې یو ما تاسو سره شیر کول غوښتل جی په دې علاقې کې یو واري الهي بینګ د 15 بین کول دي لکه مونږ 15 واړو بین کول له مشترکت اور دا پکار دي چې د دې پبلک ته د دې اولستا بغیر د هغه ان ډیسکریمینټ سرویسز ورکو چې هغه پاک دا ملافیلو د مالی کدا ګل آبادی کدا هر دی لکه دا تقسیم شي چې دا تقسیم شي زو صرف او صرف ماته دا یو شکایت دی چې دا بلونه ماته چې کم راځي ما د خپلې د دې هر کې بلونه ټول اغستې دي کم چې لون کتا نه لګا الته کې نشته بینک بینک بند کړی دی لکه په کار د دې علاقې ناظم نه د دې انتظامیه ل چې هغه د نیشنل بینک چې لګنه دا سټوډنټان د علامه اقبال اوپن یونیورسيټي داخلي چې کمې دي هغه 100% صرف کې لایټ بینک کړي حالانکه دا هغه په پرسپکټس کې کلیئرلی منشن دي چې آل شیډول بینکس آر الاوډ ټو ټیک admission from students but only elite bank هغه چې کوم نه نو هغه ته دا اجازه کړلې چې هغه کله نه چې زو دلته کې اې دې کړې ما یو غریب یو خپل پرلنه یو خپل ورېغه یا خپل پرزه هغه بغیر د داخلي نه دلې کېلې هغه له میکار کړې د خواته هغه ما خامي کما سپوتنی کما دیګری کده مانځه چې می کبا و ما د خپل سټاپ ټول عمر د جو زما سره دا دغه چې ته بای یو غنټه خپل هغه تا پنګ باندې نه سټاپ کړی دا هغه په جو باندې مکمل کار کوم لکه سرویسز کې خپل ما او د علاقې یو سیستم ته تر اوسه کوم څه کمپلیټ مخه نه اور کړی او ان شاء الله نه به ورکو څنګه ځان مننه د الایټ بینک او خیبر بینک یو بی ال او ایچ بی ال بینک او دته کې چې کوم دا خانوا د دې د اسسټنټ کمشنر ملک دل نواز خان وزیر اواز جوړ شو د غریب ولس بازیرا میډیا ګروپ او د غوی په خبر باندې په سهار سار کې اکشن واغستې شو دا غریب ولس چې په 1500 روپۍ دی اړیکه او بیا د واپ دا چې د وفاق ادارې دا د امیر مقام زه انډر دا دغه امیر مقام چې په دې روډ باندې مومنټ کې خو غریب ولس د بیلونو په مت کې په زرګا روپۍ جرمانی ورکای او بلاوز را بیلونه او ریډینګ چې په غوی په جنیدا ته تعینات اس دیو راحت خان چې هغه بادشاه جوړ شوی دی او د خپل دفتر نه تر اوسه پورې غایب دی دلته چې کوم اومني جنټان دی یا د ایچ بی ال کوم ایجنټ دی دا غوی د غیر کېدو وجه چې دا هم د دې غریب ولس په مشکلاتو کې اضافه ورکای همیشه د پاره و بازیرا میډیا ګروپ هم د دې غریب ولس چې دی اواز جوړیږي او اسسټنټ کمشنر ملک دل نواز خان وزیر په نگرانۍ کې با دلته هر قسم بدماشان منشیات فروش او نور غلط اکټیویټیز خلاف چې دی زمونږ اکشن روان دی